ورا ملګری کتاب د پوهې سرچینه او د افکارو د بدلون وسیله ده. په ژوند کې هر راز بدلون په افکارو کې له بدلون څخه پیلیږي. د مهربانه څښتن په سپېڅلي نامه د سپوږمۍ راډیو قدرمن اورېدونکو او د غوره ملګري د خپرونې مینه والو زما سلامونه او مینه ومنئ. ستاسو د روغتیا او سلامتیا په هیله خوشحاله یم چې یو ځل بیا د غوره ملګري په خپرونه کې د ابن خلدون مقدمه کتاب له پنځمې برخې سره مو خدمت ته راغلی یم. قدرمن اورېدونکو د کتاب دا برخه په دې عنوان پیلوو: د شویګانو د پټېدو سبب. شویه الفاطمه هغه مهال په ډېرو ستونزو کې راښکېل و، ځکه چې خلافتونو له دوی نه کرکه کوله او دوی د یاغیانو او لنډغرو په لاس کې وو، ځکه چې د بنی عباس پلویان ډېر وو او د هیواد هر ګوړ ته تیت شوي وو تر څو په هیواد کې د دوی تحریک پیاوړی شي. له همدې امله یې بیا بیا بغاوتونه کول. په دغسې وضع کې که شویګان پټ شوي نه وای نو وژل شوي به وو. بلاخره هغوی ځانونه پټ کړل او داسې تریتم شول چې د درک لګول یې ګران وو. که ته له زمانې وپوښتې چې زما نوم څه دی نو د هغو هم زما نوم نه دی زده، او که دا ترې وپوښتې چې چیرته اوسیږم هغه زما په ځای خبره نه ده. تر دې چې د عبیدالله مهدي د نیکه امام محمد بن اسماعیل لقب مکتوم یعنی پټ شوی وو، هغه ته یې پیروانو دغه لقب ورکړ، ځکه چې ټول د هغه پر پټېدو متفق وو. دا ځکه چې د حکومتونو له لوري هغه ته خطر وو. له همدې عمله د بنی عباس پلویانو د دوی د واکمنۍ پر مهال د هغوی پټېدل د دوی د نصب د پیغور او کنځلو لپاره پلمه کړه. پر دې کمزوریو خلیفهګانو ته ځانونه نږدې کړل. پر دې د دوی هغه دوستان او د حکومت امیران هم ډېر خوښ شول چې له دښمنانو سره په جګړه کې ښکېل وو، څرنګه چې پر دوی په شام، حجاز او مصر کې برلاسي شوي وو او د عبیدین پلویان او د هغوی د تحریک فعال غړي وو. په کسات او دفاع کې د ناکامۍ د داغ د لرې کولو لپاره یې آن د بغداد له قاضیانو څخه د هغوی د نصب د انکار فتوا واخیسته، او د عزتمندو شریفانو یوې ډلې چې په هغو کې شریف رضی، د هغو ورور مرتضی او ابن بطحاوی، له علماو څخه ابو حامد اسفریعینی، قدوري، زمیری، ابن اکفایی، ابیرودی او ابو عبدالله نومان د شویه او فقی شامل دي. په عامه ګڼه ګوڼه کې د هغوی پر دروغجنۍ شاهدي ورکړه. دغه پیښه په 1416 هجري کال کې وه چې د قادر بالله د حکومت زمانه وه. د دغو ښاغلو شهادت د اورېدو پر بنسټ و، ځکه چې د بغداد په خلکو کې دغه عام آوازه وه چې د هغوی نصب له اهلی بیت سره ثابت نه دی. د بغداد زیاتره خلک د بنی عباس پلویان وو او د هغوی نصب یې نه مانه. مورخینو هم چې خبره څنګه واورېده هماغسې ولیکله او د خپلو یادښتونو سره سمې روایت کړه، کنه حقیقت د دې پر خلاف دی. د عبیدالله د رښتینی نصب په اړه شاهدي. معتزد چې د عبیدالله په باره کې په قروان کې ابن اغلب او سجل ماسه کې ابن اقدار ته کوم لیکونه لیکلي، هغه د دې نصب په رښتینولۍ ډېر رښتیا شاهد او د لمر په څیر روښانه دلیل دی. د حکومت له لورې د اهلي بیتو سره د نصب لنښلول منع و. معتزد هر سړی له دې نه منع کړی و چې خپل نصب له اهلي بیتو یعنې د پیغمبر له کورنۍ سره ونښلوي. حاکم او پاچا نړۍ ته د بازار مثال لري چې هلته علوم او صنعتونه له هر لوري راټولیږي، دلته پټ حکومتونه لټول کیږي او همدلته د روایتونو او خبرونو آسونه ځغلي. که په پاچاهانو کې دغه شیان وچلیږي نو په عامو خلکو کې هم چلیږي. که حکومت له کوږوالي، ملاتړ، ناپوهۍ او ناراستۍ څخه پاک وي او په سیده لاره روان وي او یوې او بلې خواته نه کږیږي نو د هغو په بازارونو کې سوچه زر چلیږي. د دې پر خلاف که غرضي وي او د حسد جذبه پکې زیاته وي او په هغو کې یاغي او خپلسري سوداګر ورننوتلي وي نو کوټه سکې به هم پکې چلیږي. خو د هوښیارانو نظر ښه محک دی او د عدالت او نیاو ترازو ده چې سم له ناسمو څخه بیلوي او پیژني یې.
د ادریس د نصب پیغور دی تور ته بلکې تر دی هم ډیر دی عقل خلاف ادریس بن ادریس بن عبد الله بن حسن بن حسن بن علی بن ابي طالب چې لاخپل پلار ورسته د مغرب اقصا امام شو په نصب کې د مورخینو پیغور دی هغه هم داسې پیغور چې له حدود وته لیدي ځکه چې د دوی په اند کشر ادریس نطفه د مشر ادریس څخه نه ده بلکې د مشر ادریس د غلام راشد څخه ده الله جل جلاله دې دوی برباد کړي جهالت هم حد لري آیا دوی پر دې خبر نه دي چې ادریس اکبر له بربریانو څخه واده کړی وو او کله چې هغه مغرب ته ننووت تر مرګه بیا پر سارایي او اطرافي ژوند ټینګ وو او په دغسې پیښو کې چې د کلیوالو کوم حالت وي هغه له چا نه پټ نه دی د هغه ژوند ټولو ته معلوم و چې په هغو کې د یوې ذرې همره د شک ځای نشته د هغه د میرمنو حالت د ده ګاونډیانو ته ښه معلوم و او هغوی ښه ترې خبر وو ځکه چې دیوالونه یې ورسره ګډ وو او کورونه یې څنګ تر څنګ و چې همدغه یو دیوال یې تر منځ و راشد د خپل بادار تر مرګه وروسته د هغه د میرمنو پر خدمت ګمارلی وو او د پیغمبر د کورنۍ د پلویانو او خواخوږو په مخ کې وو او دا خدمتونه یې ټول د هغوی تر حکم لاندې ترسره کول بیا د ادریس اکبر نه وروسته ټولو بربریانو له ادریس اصغر یعنې د هغه زوی سره پر بیعت اتفاق درلود ټولو په خوښۍ او لیوالتیا له هغه سره معامله وکړه که د دوی په زړونو کې دغسې څښاک وایي او یا یې دغسې کومه خبره غوږو ته رسېدلې وای که دوی دا د خپلو د سر د دښمنانو او بدګمانه منافقینو لخوا اورېدلې وای هم نو ادریس اصغر ته به نږدې هم نه وو ورغلي که ټولو دا کار نه وای کړی نو یوې ډلې به خامخا کاوه د ادریس په نصاب کې د پیغور سبب د الله جل جلاله پر ذات سوګند چې دغه خبرې دښمنانو خپرې کړي دي چې د عباسیانو څخه دي او په افریقا کې د هغوی ټاکل شوو اغلبیانو او حکومتي ارکانو لخوا خپرې شوې ځکه چې کله ادریس اکبر د بلخ له پیښې څخه وروسته مغرب ته راوتښتېد نو هادي اغلبیانو ته اشاره وکړه چې ادریس ته په کمین کې واوسي او د هغو د نیولو لپاره زری ورپسې وګماري خو اغلبیان پر دې بریالي نه شول چې هغه ونیسي نوموړی روغ رمټ مغرب ته ورسېد غورځنګ یې زور ونیو او د واک په ترلاسه کولو یې بری وموند تر دې وروسته رشید خبر شو چې د ده غلام واضح چې د اسکندرې حاکم دی د علویانو پټ ملاتړ کوي او د همده په تدبیرونو ادریس روغ رمټ المغرب ته ورسېد ځکه خو هغه خپل غلام وواژه او د پلار له غلامانو څخه یو تن شماخ په پټه واستاوه چې په څه پلمه ادریس ووژني او بیرته راشي شماخ ادریس ته ورغی او له خپلو بادارانو یعنې عباسیانو څخه یې کرکه او بیزاري وښودله او وی غوښتل چې د ادریس په پیروانو کې شامل شي ادریس هغه په خپله ډله کې شاملوي او له هغه سره راشه درشه زیاتوي چې شماخ کله فرصت ومون ادریس ته یې زهر ورکړل او وی واژه کله چې د ادریس د وژل کېدو خبر عباسیانو ته ورسېد نو هغه ډیر خوشحاله کیږي ځکه چې دوی ګمان کاوه چې نور به په مغرب کې د علویانو غورځنګ ختم شي ریخی به وچه او زړی به وسوځي خو چې بیا د ادریس د نطفې له پریښودو خبر شول نو دا آوازې واچولې چې دا د ادریس نطفه نه شي کېدی بلکې د ده د پلار د غلام راشد نطفه ده تر څو دوی په دې ډله د غورځنګ د راپورته کېدو خطر له منځه یوسي کله چې غورځنګ زور واخیست او په مغرب کې شویګان راپورته شول او د دوی حکومت د ادریس بن ادریس په سبب راژوندی شو نو د عباسیانو زړونه پر دې سخت ټپي او سوري شول دغه مهال د عباسیانو په حکومت کې دومره کمزوري او ناتواني مسلطه شوې وه چې پر مغرب یې د برید توان نه درلود د مشر ادریس وژل او د غورځنګ د لمانځه وړلو هڅې څرنګه چې لوی ادریس په مغرب کې واک لاسته راوړی وو او بربریانو د هغه په ملاتړ خپل ټټرونه سپر ګرځولي وو نو د رشید ځواک هم دومره و چې په کومه طریقه ادریس ووژني تر دې چې هغه ته یې زهر ورکړل او له منځه یې یووړ بیا چې دغه غورځنګ په مغرب کې د اصغر ادریس په نوم بیا زور ونیو نو هغوی یې وویرول او په مغرب کې خپلو اغلبیانو دوستانو ته ولیکل چې د دې درز د بندولو لپاره چې څومره کولی شي هڅه وکړي او دغه ناروغي چې د ده حکومت ترې په خطر کې دی وداغي له منځه یوسي او په خوا تر دې چې ریښې ونیسي له بیخې وباسي او ایسته یې وغورځوي پر خلافت د عجمیانو برلاسي او د خلیفه بېوسي مامون او پر هغه پسې عباسي خلیفهګانو اغلبیان دې ته راپارول له څو د مغرب اقصا اغلبیان په خپله د بربریانو په مخ کې بېوسه او ناچاره وو او د خپلو پاچاهانو په پرتله هغوی ته ډېر اړ وو
څرنګه چې پر خلافت اجمیان مسلط شوی وو او د دوی پر ورمیګو ورسپار شوی وو، نور همغوی د خلافت د سرو او سپینو مالکان او واکداران وو چې څه یې زړه غوښتل تصرف یې کاوه او د حکومت ټولې ادارې د دوی تر حکم لاندې وې. د خزانې مالکان هم دوی د حق له وخت د پرېکړو واکمن وو او هم دوی نور چارواکي ګمارل، لکه چې یو شاعر ویلی دی: خلیفه دی وصیف او باغ په منځ کې په پنجره کې سار دی او د توتی په څیر هغه څه وایي چې دغه دوه یې وایي. په همدې دلیل د اغلبیانو امیرانو په غیر ارادي ډول د چغلګرو له خولې څخه خطر احساس کړ او وزرونه او بې وسي یې وښودله. کله به یې ویل چې دغه مغربیان دي زموږ نظر هیڅ ارزښت ورته نه لري، کله به یې له یاغي درې سوه د هغه له ځایناستو څخه هغوی ویرول او ویل به یې چې دغه خلک د خپل هیواد له حدودو څخه هم وړاندې تیر شوي دي او ډیر ځواک یې پیدا کړی دی، او په خپلو سوغاتونو او ډالیو کې د خپل خراج له مالونو څخه د ادریس سکې هم وراستولې تر څو هغوی خبر کړي چې ادریس ډیر زورور شوی او ځواک یې تر خطرناک حده رسېدلی دی. او موږ د شاهي آدابو پوره رعایت کوو، شاهي غوښتنې بشپړې پوره کوو او پر خپل ټاکلي وخت خراج او مالیه بشپړه درته استوو، خو که موږ مجبور شو نو د ادریس له تحریک سره به ملګري شو. کله به یې بیا د ادریس د شان او دبدبې د وړوکي کولو لپاره د حقوق په نصاب کې خور ایستله او دغه ډول به یې دروغ نخرې کولې چې پاسې یادونه وشوه. د دروغو او رښتیا په کیسه کې نه وو، ځکه چې پوهېدل عباسیان دومره لرې واټن نشي وهلی او دلته نشي راتلی، او په هغو هلکانو کې چې د عباسیانو د تخت ځایناستې وو د دې رښتیا او دروغو د توپیر عقل او هوښیاري نه وه. هغوی خو د هر چا خبره مني او هرې غوغا ته یې غوږ نیولی وي. په هر صورت همدغه حالت دوام درلود تر دې چې د اغلبیانو زوال راغی او د خلکو غوږونو ته له شرمه ډکې خبرې رسېدلې. بیا تر هغوی وروسته ځینې پیغور ورکوونکو د جګړې پر مهال د خپلې بریا لپاره د هغو شرمناکو خبرو اوازې خپرې کړې او خبرې یې کولې. الله دې هغوی هلاک کړي. پر دوی څه وشول؟ د شریعت له موخې څه واوښتله او د باوري او دروغ خبرو تر منځ یې توپیر نه کاوه. ادریس د خپل پلار په کور کې وزېږېد او د شریعت له مخې اولاد همدې ته وایي چې د چا په کور کې وزېږېږي. پر دې سربیره د مسلمانانو دا عقیده ده چې د پیغمبر کورنۍ له داسې خبرو نه مبرا او پاکه ده، ځکه چې الله جل جلاله له دوی څخه پلید لرې کړې ده. دوی یې سپېڅلي، پاک او د عفت خاوندان ګرځولي دي، ځکه خو د ادریس میرمن د قرآن په حکم له پلیدۍ او ناوړه چټلویو څخه پاکه ده. که څوک د دې پر خلاف عقیده ولري نو ګناهګارېږي او د کفر له دروازې به کفر ته ننوځي. د دروغو آواز د خپرولو سبب ما د دې ډول آوازو په تردید تفصیلي رڼا واچوله، یوازې د دې لپاره چې د شک او بدګمانۍ دروازې وتړل شي او د روخه کوونکو پر ټټر سکونه ورحواله شي، ځکه چې ما خپله له یو ظالم روخه کوونکي څخه داسې خبرې اورېدلې دي چې په دروغو تورونو یې د هغه په نصاب کې عیبونه لټول. هغو له یو مغربي تاریخ لیکونکي څخه چې د پیغمبر د کورنۍ مخالف وو او هغه د هغوی د مشرانو په ایمان شک درلود را نقل کاوه، سره له دې چې دغه ځای د داسې خبرونه بلکې پاک او بې عیبه دی او دغه ډول معصوم ځای چې هلته نیمګړتیا ګرانه وي د عیب او نیمګړتیا نفی هم عیب دی. خو ما په نړۍ کې په دې تمه د پیغمبر د اولادې له لوري دغه تردید وکړ او جګړه مې وکړه چې هغوی به د قیامت په ورځ زما له لوري لانجې او مقابله وکړي. په دې دلیل مې هم دا کار وکړ چې لوستونکي وپوهیږي چې دغه پیغور ورکوونکي زیاتره هغه څوک دي چې د روخ یو کینې په اور کې سوځیږي. دوی د هغه ادریس له اولادې سره روخه کوي چې دوی پخپله هم د پیغمبر له کورنۍ سره تړاو لري، یا هغه څوک چې د پیغمبر په کورنۍ کې ورننوتلي دي، ځکه چې دغه شرافت او عزت لرونکي نصب د اوادې نړۍ په قومونو او مذاهبو کې د وستر شرافت او نیکمرغۍ ضمانت ګڼل کیږي، ځکه خو پر دوی ډیر بادرات ویل کیږي او زیاتره تورونه ورپورې کیږي. د ادریسیانو د نصب شهرت. د هغو ادریسیانو نصب د دوی په وطن فاس او د مغرب په ټولو هیوادونو کې دومره شهرت موندلی چې بل کوم نصب او قوم نه دی لیدلی، نه بل کوم نصب دومره ستر شهرت ته د رسېدو هیله کولی شي، ځکه چې ټوله ډله او بشپړ نصب له بلې ډلې او نسل څخه نقل کوي او همدغسې هر څه له یو نسل څخه بل ته رالېږدېدلی دي چې له څو پښتنو څخه همدغه لړۍ را روانه وه. کوری په یو محله کې وو، جومات یې د محلې تر څنګ وو، د نوموړي توره د محلې پر یوه لویه مناره لوڅه را زړېدلې وه.
پر دې سربیره د دوی نور آثار او نښې هم وي چې نسل په نسل خلکو ته رسېدلي او په تواتر کې تر مشاهدې پورې رسېدلي. کله چې نورو دغه د شرافت خاوندان ولیدل چې الله جل جلاله دوی ته د نبوي کورنۍ پر شرافت سربیره په مغرب کې دومره شاهي دبدبه هم وربخلې ده، ځانونه یې له هغو فضایلو څخه محروم ولیدل او دا یې هم ولیدل چې ګواکې زموږ یو څوک د هغوی نیمایي عزت ته هم ونه رسېدل. دغه عزت او شان د دوی د کینې او روخ احساس ډېر راوپاراوه، ځکه چې په زړونو کې دغه ارادې راپورته شوې چې د دې کورنۍ پر خلاف د تورونو او بهتان خبرې راپورته کړي، تر دې چې پاس یاد شوي شرمناک تورونه یې ولګول او دروغ خبرې یې جوړې کړې. د دوی موخه دا وه چې پر دې به یې زړونه یو څه تسلا شي، خو نه یې دې تورونو ځای ونیوه، نه دوی د مقام او مرتبې خاوندان شول او نه یې د ادریسیانو مقام او عزت ته زیان ورسولی شو. موږ ته دا معلومه شوه چې په مغرب کې د دغې کورنۍ د نصب او عزت په باب د یوې ذرې هومره شک نشته. دغه صفا نصب چې د حسن له اولادې څخه دی، اوس مهال مشران د عمران د کورنۍ څخه دي چې له فاس څخه دی او د یحیی هوتی بن یحیی له عوام بن قاسم بن ادریس بن ادریس له اولادې څخه دي چې په فاس کې د پیغمبر د کورنۍ سردار او مشر دی او د خپل نیکه ادریس په وطن کې استوګنه لري. هغوی د ټول مغرب سرداران دي چې موږ به د ادریسیانو په برخه کې رڼا پرې واچوو انشاءالله. پر امام مهدی بد ویل. لږ د امام مهدی شخصیت ته ځیر شئ چې د هغه شان د علماو له شاک سره مختلف و او د نوموړي حالت د هغوی له عقیدې څخه بالکل ممتاز و. هغه د یو ځواکمن حکومت مقابله وکړه او نوموړي په بېساري اجتهاد له علماو سره مقابله وکړه. نوموړي پر قوم د ازادۍ لپاره غږ وکړ چې په جهاد کې ورسره ودرېږي او بیا یې د یو پیاوړي حکومت سره چې وسلې درلودې کلکه مقابله وکړه او د هغو ریښې له بېخه راوویستلې او تس نس یې کړ. په دې جهاد کې چې د نوموړي څومره پیروان شهیدان شول شمیر یې الله جل جلاله ته معلوم دی. دې پیروانو یې له ده سره په مرګ بیعت کړی و او د نوموړي د ساتنې او دفاع په لار کې خپل سرونه قربان کړل او د توحید د بلنې د خپرېدو او پرمختګ لپاره یې د الله جل جلاله د رضا په لاره کې ځانونه قربان کړل. د هغې کلمې په پلوی یې سرونه نظرانه کړل چې راپورته شي او پر ټولو کلمو اوچاته شي او د نړۍ تر دواړو څنډو پورې همدغه کلمه واکمنه او اوچاته شي. بالاخره همداسې وشول. الله دوی ته برای ورکړ. نوموړي سادګي خوښوله، له مصیبتونو سره په صبر او زغم عادت و، له دنیا نه یې ګوښه ژوند غوره کړی و او له دنیوي خوندونو څخه یې ځان لرې ساتلی و، تر دې چې الله جل جلاله خپل لوري ته وروباله. په هر صورت هغه له کوم دنیوي راحت خوند او آرام څخه ګټه وانخیسته او د تقوا او سادګۍ ژوند یې وکړ، تر دې چې له خپل زوی څخه هم بیل واوسېده چې هر سړی یې په طبیعي توګه د یو ځای ژوند هیله لري او د اولاد لپاره د الله جل جلاله په لاره کې د شاندارو کارنامو په ترسره کولو کې زړه نازړه وي. کله دې بیلتون نه د نوموړي موخه د الله جل جلاله رضا نه وي نو څه به وي؟ د مطالعې خاوندان دې په خپله قضاوت وکړي. نوموړي له دنیاوي نعمتونو څخه لږ ګټه هم وانخیسته، نو که فرض کړو چې که د نوموړي نیت ښه نه و او دنیاوي تامې ورسره وای نو غورځنګ به یې نه و بریالی شوی او حکومت به یې ډېر ژر له منځه تللی وای، ځکه چې په خلکو کې د الله جل جلاله همدغه طریقه روانه ده. د امام مهدی د نصب له اړخه سپیناوی پاتې شوه ده چې ځینې د نوموړي له نصبه انکار کوي چې د پیغمبر له کورنۍ څخه نه دی. په دې کې له هغوی سره هیڅ دلیل نشته. دا چې د هغه نصب له پیغمبري کورنۍ سره غلط ثابت کړي داسې دلیل شته؟ ټول خلک د پیغمبر د کورنۍ سره د هغه پر نسبي تړاو لري. د یو شاک ځواب، پر یو قوم د بل قوم کوم څوک حکومت نشي کولی، لکه چې دغه اصول موږ هم صحیح بللی دي او د دې کتاب په لومړي فصل کې مو پر دې وضاحت کړی دی چې درانه اوریدونکي به یې انشاءالله واوري. او نوموړی د ټولو قبیلو مشر او سردار دی. د نوموړي د قبیلې او ډلې اطاعت همدغې قبیلې هم کاوه، تر دې چې د دوی غورځنګ پیاوړی شو او پرمختګ یې وکړ. د دې اصلي لامل دا دی چې د نوموړي بلنه یوازې تر فاطمې نصب پورې محدوده نه وه او نه یوازې د دې نصب خلکو د هغې اطاعت کاوه، بلکې د هرغه او مسمودیه قبیلو د پلویتوب په سبب خلکو د دوی اطاعت وکړ. پر هغو خلکو د نوموړي ډېر اغېز پروت و او له دوی سره یې کورنۍ اړیکې درلودې. فاطمې نصب هېر شوی و او د خلکو په زړونو کې د هغو خیال هم نه و.
دا سی ډیر مثالونه شته چې خلکو ته د چا د لومړي نسب معلومات نه وي او هغه ترې پټ وي. د بجیلا ریاست په باره کې د عرفچا او جریر پر پیښو غبر کړی. عرفجا قبیله د آزاد وه او هغو د بجیلا پرده پر ځان راغوړولې وه، تر دې چې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په مخ کې له جریر سره د ریاست په باب شخړه هم راغله. له دې نه به تاسو د رښتیا خبرې په پوهاوي کې مرسته وشي او الله د سمې خبرې لوري ته لارښوونکی دی. د بدګمانیو وضاحت اړین و. په غالب ګمان پر دغو بدګمانیو له مفصلې رڼا اچولو سره موږ د کتاب له اصلي موضوع څخه ووتو، خو دلته وضاحت اړین و ځکه چې په دې ځای کې ډیر د باور وړ علما، مورخین او حافظان ټپرېدلي دي. داسې خبرې په ذهنونو کې ناستې دي او کمزوري نظرونه او اټکلونه یې لیکلي دي، په داسې حال کې چې دوی ته هم له پلټنې او تحقیق پرته دغه نظریات رسیدلي دي او د دوی د معلوماتو په زیرمه کې راټول شوي دي، تر دې چې د تاریخ فن یو پخوانی فن او هنر وګرځید او هر څه پکې ګډوډ شول چې لوستونکي په شکونو او بدګمانیو کې پرېږدي. تاریخ د خواصو فن دی، د عامو خلکو نه دی. د دې خبرې مفهوم دا راوځي چې تاریخ د عامو خلکو فن ګڼل شوی دی، په داسې حال کې چې یو مورخ د سیاست پر قواعدو او د معبوداتو پر طبیعت خبر وي، په عادتونو او اخلاقو کې، په قولونو او مذهبونو، خصلتونو او سیرتونو کې، د بیلابیلو قومونو، بیلابیلو مقامونو او بیلابیلو زمانو خیال وساتي او دا ډیر اړین دي. دا هم اړینه ده چې خپل معلومات له پخوانیو سره پرتله کړي او د هغو ورته والی وپلټي چې آیا په دواړو کې یووالی دی او که اختلاف، او د همدې اختلاف او یووالي لاملونه او نښې هم معلومې کړي. د هیوادونو او مذهبونو اصول او د هغو د ظهور او حدوث مبداوې او لاملونه، د هغو د شتون حرکتونه او د هغو د پیروانو او منونکو حالات او وضع هم باید ورته معلومه وي، تر څو مورخ د هرې پیښې او خبر په لاملونو او سببونو برلاسی شي، تر څو نقل شوی روایت د خپلو اصولو او قواعدو له مخې وړاندې کړي، وګوري چې که د هغو اصولو او قواعدو سره برابر وي نو صحیح دی او که نه غلط، بیا د هغو په ښکاره تردید وکړي او د دې پروا دې نه لري چې پخوانیو په دې تړاو تاریخ مهم بللی دی، تر دې چې تبری او بخاري او تر هغه مخکې ابن اسحاق او نورو تاریخ خپل فن بللی دی. له دې حکمت څخه ډیر خلک ناخبره دي آن چې تاریخ ته د فن او هنر نسب جهالت او ناپوهي بولي. عوام خلک او هغه کسان چې ژوره مطالعه نه لري د تاریخ علم معمولي او بی ارزښته بولي او فکر کوي چې زده کول یې کومه ډیره ګټه نه لري او په دې کې وخت لګول هسې د وخت ضایع کول دي. پایله دا چې په دې کې رښتیا، دروغ، ښه او بد او کره ناکره هر څه سره ګډ دي. د ټولو چارو پای د الله جل جلاله په واک کې دی. یوه لاشعوري غلطي. یوه غیر شعوري غلطي چې په تاریخ کې کیږي دا ده چې د وخت او زمانې له بدلون سره د خلکو او ولسونو د وضعیت بدلون ته پام نه کیږي. دا وژونکې پټه ناروغي ده چې لږ خلک یې پیژني. دا چې دغه ناروغي ډیره موده وروسته راپیدا کیږي ځکه خو یوازې د ګوتو په شمیر د عقل خاوندان پرې پوهیږي. قدرمن اوریدونکو، د نن دا خبرونه مو هم دومره وه. تر بلې مو پاک څښتن مل، د خدای پامان.